السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل ته ښه راغلاست. الله تعالی دې وکړي چې د صحت او عافیت جامه په تن ولرئ. زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا، موږ څنګه کولی شو خپل سولر پینل په خپل کور کې په هغه انګل په هغه زاویه مایله برابر کو د لمر وړانګو ته چې کوم انټرنیشنل لیول او زاویه ده. دوستانو، اول چې کله موږ خپل سولر پینل عیاروو، نو اول دوستانو موږ څلور قطبونه لرو: شرق دی، غرب دی، شمال دی، جنوب دی. موږ خپل سولر پینل دوستانو په وسط یعنی په منځنۍ ساحه کې هغه لیول برابر کو، نه به ډیر شرق ته مایله کوو، نه به ډیر غرب ته مایله کوو، یعنی په وسط کې به موږ راولو. ځکه د لمر وړانګې چې دي دوستانو، د دیر درجه حرارت چې دی هغه د لسو نه تر دوو بجو پورې، د دې هیټنګ چې دی، د ګرمایش چې دی، هغه زیاتیږي. باید په هغه لیول باندې موږ خپل سولر پینل برابر کو. د هغې نه وروسته دوستانو، چې کله موږ غواړو خپل سولر پینل په انټرنیشنل سټنډرډ، په انټرنیشنل لیول، په انټرنیشنل سطح باندې او هغې د فارمول مطابق خپل سولر پینل نصب کو، موږ ته مثبته ګټه واخلو، نو اول به دوستانو موږ د خپل سولر پینل لپاره یو داسې فریم جوړو چې هغه زاویه ولري، او دا زاویه دوستانو ښکته پورته شي یعنی مایله شي د لمر وړانګو ته. ځکه چې دوستانو موږ په کال کې څلور موسمونه لرو چې پسرلی دی، اوړی دی، منی دی، ژمی دی. او د هر موسم چې دی هوا حالات چې دوستانو هغه تغییر خوري، هوا چې دی دوستانو چې کله هوا تغییر خوري، نو موږ ته پکار دي دوستانو چې خپل ټریکنګ سیستم د انګل د زاویې د نصب کولو د سولر پینل د لمر وړانګو ته باید چې هغه مو سره ښکته او پورته کوشي په دغه څلور واړو موسمونو کې. دوستانو مثلا زموږ د اوړي په موسم کې درجه حرارت چې دی دوستانو زموږ د ساحې هغه یو دیرش دی. نو دوستانو کله چې یو دیرش درجه حرارت چې دی زموږ د منطقې دی، نو د دې مشترک فنډ چې دی دوستانو هغه 15 دی. نو موږ د اوړي په موسم کې دوستانو چې لمر چې دی هغه په مین د اسمان کې او هغه ډیر ښکته نه وي، لکه د ژمي د موسم کې دوستانو لمر چې دی هغه ښکته وي، او د اوړي په موسم کې هغه لمر چې دی هغه اوچت وي. نو کله چې موږ درجه حرارت دا یو دیرش دی په اوړي کې، نو موږ به د دې څخه منفي کوو. مشترک فنډ چې دی هغه 15 دی، دا به تې منفي کوو. نو موږ ته لاس باندې راځي 14. نو 14 انچه دوستانو موږ به د ځمکې د سطحې څخه د سولر یو طرف چې دی یو به د ځمکې سره وصل شوی، او بل سر چې دی دوستانو دا به 14 انچه د ځمکې د سطح څخه اوچت وي. او کله چې دوستانو موسم د ژمي وي، نو موږ به مثلا درجه حرارت چې دی دوستانو هغه 40 دی. نو دې سره به دوستانو جمع کوو 15 چې مشترک فنډ دی دا به سره جمع کوو. نو د ژمي په موسم کې دوستانو اکثر لمر چې هغه ښکته، نو زموږ د سولر پینل زاویه چې دا باید هغه په ژمي کې 9 انچه د ځمکې د سطحې څخه یو طرف هغه اوچت راشي. ځکه چې د لمر وړانګې په دې معنی په ژمي کې په ښه طریقه په ښه ډول ولګیږي، او موږ ته مثبته ګټه واخلو. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته ما په اوله کې ویلي، کله چې تاسو سولر پینل نصب کوئ، نو اول به تاسو لوکیشن سمت معلوموئ. د سمت په وسط کې به راولئ، یعنی په مینځ کې به خپل سولر پینل نصب کوئ. د هغې نه وروسته دوستانو بیا به ورته ټریکنګ اډه چې د دوستانو یو فریم چې دی هغه به ورته جوړوئ. د هغې نه وروسته دوستانو تاسو به د دې فرمول څخه چې کوم فرمول تاسو ته ما دروښودو، په دې ترمول چې انټرنیشنل سټنډرډ فرمول دی، د دې څخه به استفاده کوئ، او خپل سولر پینل به د لمر وړانګو ته په دې طریقه باندې نصب کوئ. دوستانو، زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع همدومره وه. که غواړئ د برق تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي، او خپل هر قسم برقی وسایل په خپلو کورونو کې ترمیم او جوړ کړئ، نو ستاسو څخه مې غوښتنه ده چې زما چینل سره سبسکرایب کړئ، او دا ویډیو سره لایک کړئ. د توجه نه مو یو جهان مننه. السلام علیکم.